دا محفل او داسې موقع دا د انسان په زندګۍ کې کله کله راځي، هر وخت نه راځي. او یقینا دا لویه خوشحالي ده، دې نه بل غټه لویه خوشحالي یو نشته چې زما بچی الف با تا خانه شروع شو تر والناس پورې قرآن یاد کو، دا یو لویه خوشحالي ده. دا الله جل شانه کلام دا سینې ته رالو چې ما ته به په دې باندې دنیا کې اجر ملاوي او آخرت کې دا به زما د راحت سامان دلته ګرځي، قبر کې آخرت کې. زما عزتمندو خپل اولاد سره مینه هغه دا ده چې د هغوی دیني تربیت وشي او هغوی ته دیني ماحول ورکړل شي او دین دپاره اولاد ته وخت ورکړی شي. زه د دویم سیشن آغاز د تلاوت قرآن پاک سره کولو دپاره حدیثو کې راځي چې کوم مجلس داسي چې هغې کې د الله ذکر نه وي او پیغمبر علیه السلام باندې درود نه وي، هغه به د قیامت په ورځ د حسرت او د افسوس سبب ګرځي. نو د الله د کلام د سیشن آغاز کولو دپاره زه دعوت ورکوم قاري عباس صاحب ته چې راشي او د قرآن پاک تلاوت ستاسو وړاندې وکړي. قاري عباس صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.